ګرانو کتونکو السلام علیکم، زه محمد سلمان همدرد د حق غږ پښتو چینل خبری لنډیز کې ستاسو کوربا. اوس تاسو پام را اړوم د مهمو خبرونو لنډیز. پینټاګون یو ځل بیا له افغان حکومت څخه په نوې بڼه په ملاتړ ټینګار کړی او زیاته کړې ده چې دوی د افغان ځواکونو د ظرفیت لوړولو لپاره ډېر وخت لګولی دی او اوس د همدې ځواکونو دنده ده چې له افغان خاورې او خپلو خلکو دفاع وکړي. امریکا او اروپایي ټولنې د ایران پر تازه اټومي فعالیتونو اندېښنه ښودلې ده. د امریکا د بهرنیو چارو وزارت د ایران تازه په راکټونو کې د 40 سلنې خالص یورانیم کارول پیل کړي دي چې دا له اټومي هوکړې ښکاره سرغړونه ده. قطر یو ځل بیا له افغان سولې سره د بشپړې همکارۍ ډاډ ورکړی دی. د قطر د بهرنیو چارو وزارت ځانګړي استاد د بهرنیو چارو له وزیر عجیب اطمر سره د لیدنې پر مهال ویلي چې دوی د ترهګرۍ ضد مبارزې په برخه کې د افغانستان تر څنګ ولاړ دي، خو د دې غوښتونکي دي چې ژر تر ژره روانه جګړه ختمه شي. او د روسیې د بهرنیو چارو وزیر سرګی لاروف له رویټر سره په خبرو کې ویلي چې افغانستان کې حالات ترنګلي دي او ممکن هر وخت زیات خراب شي. لاروف زیاته کړې ده چې ماسکو دې ته تیاری لري چې د اړتیا په صورت کې له خپلو سیمه ییزو متحدینو څخه دفاع وکړي.